نه احترامات او نیکی هیلې د خپل رور محمود جان عمرزی قبول کړي. ګرانو کتونکو، نننۍ ویډیو ډیره لازمي ده، خامخا به شیر کوئ، ځکه چې د عوامو د آګاهۍ دپاره ده. که یو ماشوم تاسو ولیدو چې هغه په چوک کې دی، په بازار کې دی، یا ستاسو په کوڅه کې دی، هغه جاړي او هغه وایي چې د خپل کور نه بېدرکه شوی یم، او هغه سره خپله پته مې د خپل کور د پلار یا د مور نمبر هم ورسره وي، نو په دغې حالاتو کې مسله اوس داسې جوړه شوې ده چې هغه نمبر ته راوالې او په هغې نمبر باندې ته کال وکړي، نو تاته به د هغه ځای نه یو زنانه میلو شي، هغه به جواب درکړي او هغه به درته وایي چې دې ماشومې یا ماشوم پسې مونږ ډېر زیات وګرځېدو، ډېر زیات ستړي شي، مهرباني وکړي دا مونږ له راولې. په دغې حالاتو کې به تاسو بالکل دغه ماشومه هغوی له رسوئ نه، د هغوی هغه ځای ته به نه رسوئ، ځکه چې د دوکه بازی یو نوی چال شروع شوی دی، او دغه نوی چال چې کم دی دا ډیر زیات خطرناک دی. په دې کې هغه ماشومان هم سفر کیږي، هغه ماشومانو ته هم نقصان دی کم چې په حقیقت کې رک شوي دي. خو زما به تاسو ته همدغه پیغام وي چې دغه ماشومه که تاسو ته هغوی ووایي چې دا مونږ له راورسوئ، هلته یې بالکل مه رسوئ، هغوی ته ووایئ چې تاسو ورپسې راشئ، او که فرض که هغوی ورپسې بیا هم نه راځي، نو بیا نږدې تاڼه چې کومه ده هغه تاڼه کې دغه ماشوم ورکړي، د هغې باقاعده اف آی آر کې، او هغې له چې تاڼې ته کوم خلک راغلل هغوی بیا ورته واده کړي. نو دغه یو نوی صورتحال جوړ شوی دی چې د ماشومانو په ترو باندې اوس خلک رابلي، او هلته بیا د هغوی نه د هغوی د مرضې پیسې اغشتل شروع شوي دي، ذرایع داسې وایي. نو تاسو مې د دغې نه خبرولی چې مهرباني وکړي کم ماشوم یا ماشومه تاسو سره میلو شي، هغوی ته نمبر هم یادی، هغوی ته د خپل کور پته هم یادی، دوی خپل کور ته رسولو کوشش تاسو مه کوئ، ځکه چې کیدی شي چې تاسو په یو مشکل صورتحال کې گیر شئ. د دې وجې نه تاسو تاڼې سره رابطه کوئ، تاسو ضلع کې چې کومې انتظامی ده هغوی سره رابطه کوئ، هغوی ته حواله کوئ، او یا هغوی ته وایئ تاسو ورپسې دلته راشئ. دغه یو ورکوټې غوندې پیغام مې تاسو له درکوو. محمود جان عمرزی اجازت غواړي. د لوی الله پامان.